اوس زموږ سره یو د artificial intelligence AI چې ورته ویلی کېږي د هغې په ترو باندې زموږ دا ډیپ فیس ډیپ فیک ویډیو چې کومې دي دا رغېږي. بل سایبر کرمینل چې کوم دي هغه هم artificial intelligence سافټویر چې کوم دي هغه استعمالوي د افنسیو په ترو باندې، او زموږ سره چې کوم سیکیورټي پروفیشنل دي هغه استعمالوي د ډیفنس په ترو باندې. نو په منځ کې د artificial intelligence چې کوم دی نو دا یو افنس راځي یو ډیفنس راځي، مطلب دی یو ډاکو دی یو پولیس دی، دا ټول ټیکنیکس استعمالوي او د دې ټیکنیکو په ترو باندې د artificial intelligence چې کوم دی دا ډېر زیات مطلب دا چې نور هم سټرانګ کېږي. خو موږ ریالایز کوو نو ځکه چې دواړه سیټ ته هغه یو لرنینګ کوي، دا داسې یو مشین لینګویج دی، داسې یو کوډ دی، الګوریدمز په دې کې استعمال شوي دي، الګوریدم دی په اصل کې چې artificial intelligence داسې یو قسم تاسو چې هغې کې ډېر شی قسمونه راځي، خو یو قسم دا چې هغه سوچ کوي، د دماغ په شانتې کریټ شوی غوندې کې دي. نو چې کله هم یو شی ورته موږ ووایو چې دا پلانکې کار داسې وکړئ، اوس فار ایگزامپل دا ډیپ فیک ویډیو چې کومې دي را روانې په دې کې تاسو وګورئ، نو هغه artificial intelligence چې دی هغه باقاعده هغې سترګو باندې فوکس وکړي چې دا مومنټ کوي، موشن کې وي، خوله او لاس، دا ټول ښه باقاعده دا کوډ چې دی الګوریدم دا په دې باندې فوکس وکړي، د دې په ترو باندې هغه باقاعده صحیح انالیسس وکړي او صحیح ډیسیژن وکړي، خلکو ته واپس لاړ شي. نو هغې کمپیوټر له واپس دغه جواب ورکړي، نو کمپیوټر چې دی د هغې نه میسج چې دی هغه ایګزیکیوټ کړي، نو هغه بهر ته وځي. اوس په نان ټیکنیکل کې هغه خبره تاسو ته وکړم، اوس دې شی تاسو چې یو خبره چا ته وکړئ هغه کس تاسو له جواب درکړي، نو هغه کس چې دی هغه خبره تاسو ته وکړئ ستا نوم څه دی، هغه کس وایي زما نوم پلانکې دی، نو خبره هغې کس غوږ ته لاړ شي، غوږ یې واوري، د هغه په دماغو کې پروسس شي، د هغې دماغو نه هغه خبره چې ده واپس بیا د خولې ته راشي او خوله یې تاسو ته ووایي چې زما نوم پلانکې دی. دغه شان دا artificial intelligence چې کوم دي دا یو کوډ دی، دغه شان دا کوډ چې د پروسس نه لاړ شي، هغې پروسس د دننه لاړ شي، دا پلانکې ماته ووایي، هغه خپله ډیټابیس کې دننه چې کوم کوډز یا څه نور پراته وي هغه سره زر په ملي سیکنډو کې وګوري، هغه جواب چې دی هغه راوباسي، هغې بل کس ته هغه جواب چې دی هغه پیش کړي. دغه شانتې دا اوس ښه باقاعده دا سایبر کرمینل چې کوم دي دا یې استعمالوي او د دې په ترو باندې اټیکس کوي، او داسې خراب اټیکس دي چې هغه مطلب دا دی ښه باقاعده د هغې علاج هم زموږ سره اوس نه وي. ډیپ فیک ویډیو چې کومې دي هغه نن سبا سایبر کرمینل او یا څوک دشمنان دي هغوی په داسې طریقه باندې استعمالوي چې د خلکو بېعزتي کوي، یا د هغو هغه فټو هغه راوالي او پورنوګرافیک ته یا داسې یو بل څه شي ته یې ور واچوي چې هغه د کس د انسان یو بېعزتي وکړي. ډیپ ویډیو رغېږي څنګه؟ دا یو قسم کمپیوټر پروګرامینګ دی، چلیږي د artificial intelligence په ترو باندې. پټوان چې دي دا د مختلف ځایونو نه راغونډ کړي، دا امیجز چې دي هغه بیا د دې کیریکټر د فیس ته ور اچوي، او هغه بل د پټوانو هغه کم فیس چې دی هغه د artificial intelligence کیریکټر ته ور واچوي، او د هغې په ترو باندې بیا دا انیمیشن چې کوم دي د کمپیوټر باندې ایګزیکیوټ شي، او دا د کس خوله، پوزه، سترګې کومې چې رغېږي ښه باقاعده په داسې طریقه باندې رغېږي، سړی به وایي چې دا د رښتیا دي، او په اصل کې د رښتیا نه یې هغه ټول کمپیوټرایز میرې دي. بل داسې چې پټو ته بل کس راوالي هغه مخ ته ولګوي، خو خوله یا خبرې چې څوک کوي یا ړقوي نو هغه نور بل څوک کولی شي، هغه د پټو دا کس نه وي. نو په اصل کې دا پټو راغی دا د کیریکټر د فیس ته ور واچولی شو، او نو د هغې په ترو باندې بیا هغه ویډیو چې ایکسپورټ کړي، خلک بیا دا سوچ کوي چې دا ویډیو چې دا پټو دا کس دی، خو په اصل کې دا د پټو دا کس نه وي، دا په کمپیوټر باندې ډیزاین شوی دی. اوس دا ویډیو چې تاسو کومه ګورئ دا د اوباما ویډیو ده، اوباما په اصل کې دا سپیچ ورکړی په ټي وي باندې، په نیشنل ټي وي باندې خلکو ته یې ایډرس کوو. however دا ویډیو چې کومه ده د دې د خوله او سترګې چې کومې ړقېږي دا په اصل کې جارډن پیل یو د امریکي کمیډین او اکټر دی. This is a dangerous time. Moving forward, we need to be more vigilant with what we trust from the internet. It's a time when we need to rely on trusted news sources.
اکټر چې کوم دی هغه دا خبرې کوي او د دې اوباما ته په ډیپ پیک ویډیو په تھرو باندې د هغه مخ هغه کوم انیمیشن چې کوم کیږي هغه چې سنسینګ کوي هغه ټول په دې ډیپ پیک ویډیو په تھرو باندې د مخ ته راچولې شي دي او د دې په تھرو باندې دا اوباما چې دی نو هغه پریزنټ کیږي خو که تاسو خیال وکړئ دا ډېر زیات نقصان رسوي که دی اوس بل څوک راشي او هغه د دې پریزیډنټ په تھرو باندې خبرې وکړي او دا ویډیو ماډیفای په سوسایټي کې انفورچونیټلی زمونږ خلک هم داسې دی چې ډېر شي خلک دی او په دې نه پوهېږي نو هغه خو ویډیو ګوري هغه وایي بس دا اوباما دا خبره داسې وکړه خو داسې نه کیږي په اصل کې دا ډیپ پیک ویډیو ټیکنالوجي دا یو آرټیفیشل تھرو باندې استعمالیږي تاسو ته مخکې دا ایکسپلینیشن ما وکړو د هغې په تھرو باندې دا خبرې چې دی دا جنریټ کیږي دا ته یو کس د پرمیشن نه علاوه اجازت نه بغیر دا کار کول چې دی دا ډېر زیات نقصان رسوي او په اصل کې نقصان رسوي پرایویسي ته په دې باندې هم اوس حکومتونه لګیا دي کاری راخکړی دی چې په دې باندې ریګولیشن اپلای کړي بغیر د ریګولیشن نه دا نه کېږي ځکه چې دا زیات نقصان رسوي انډیویژول ته او حکومتونو ته او کمیونټي ته په دې په تھرو باندې پراپیګینډاز ویډیو چې دي هغه هم سایبر کریمینلز رغولی شي او یا کریمینلز چې کوم دي نو هغه بیا داسې چې هغه د کمیونټي خلاف رغولی شي هغه د نورو خلکو خلاف رغولی شي او دا اوس یو سیاست کې یو حکومت کې یو کس دی د هغه په ټول راوالي او د بل یو کس مخ ته ورواچي او هغه بل کس چې دی هغه داسې یو غلط کار کوي یا داسې یو کار کوي چې هغه د هغه ریپیوټیشن ته ډېر زیات نقصان رسوي نو دا ټول چې دی دا په دې ډیپ پیک ویډیو په تھرو باندې کیږي او په دې نه مطلب دا دی چې دا شی نن ډېر زیات اهم شی دی نن اهم شی دی انټرنیټ باندې هر نمونه فکچر چې دی موږ اپلوډ کوو هر نمونه سایډ موږ خپل اپلوډ کړی دی او په اصل کې کریمینل چې کوم دی هغه دا ګیدرینګ کوي دا کلیکټ کوي زموږ ډیټا او د دې په ډیټا په تھرو باندې زموږ یو قسم خپل پرسونا زموږ یو کیریکټر راغی او هغه کیریکټر خلکو ته بیا داسې ښکاري چې دا په اصل کې دا یو کس فواد باچا دی دا لګیا دی دا خبرې کوي خو په اصل کې دا زه نه یم دا بل څوک یې هغه د بیک نه لګیا یي او څه چې وایي نو هغه وایي زما بېعزتي کوي زما نقصان رسوي نو دغه شانتي دا ډیپ پیک ویډیو چې دی دا نن سبا ډېر یو اهم او ډېر یو خراب او ډېر یو ډینجرس میتھډ دی انفورچونیټلی چې خلک یې آنلاین استعمالوي